دا دیارلس کلنه جنۍ اوس په خوندي کور کې ژوند کوي. یو میاشت مخه امینا چې د هغې اصلي نوم نه دی، د هغې د ګاونډو دریو تنو لخوا د جنسي تیرو ښکار شوي. زه د پلورنځي شاوخوا ګرځېدم، راګرځېدم. ما نه غوښتل چې خپل کور ته لاړه شم، ځکه چې زما میرنۍ مور زه وهلم. دوی زه راوبلم او ما ته یې یو شربت راکړو او بیا یې راسره جنسي زیاتی وکړو. امینه وایي چې هغه اوس نوره هم ډېره خفه ده، ځکه چې د هغې پلار او د پولیسو یو افسر د یو سړي لخوا د بډو اخیستو وروسته قضیه ګوښه کړي. زه بد احساس کوم چې زما پلار داسې کار وکړو. مګر د امینه قضیه د سومیرا موډیبو په مرسته بیا پرانیستل شوي. د کدونا میشته فعاله چې د جنسي تیری په وړاندې د دولت تر مشرۍ لاندې کمپاین همغږي کوونکي ده. کیدی شي دوی به هغه کسانو کې لومړی وي چې د 14 کلنو څخه کم عمر ماشومانو باندې د جنسي تیرو یا زیاتو د سزا نوي قانون له مخې به په اپریشن د جنسي صلاحیت نه محرومه کړل شي. هر څوک چې په ماشوم جنسي تیری کولی شي د ژوند حق نه لري، او زه واقعا د دې سره ودرېږم، ځکه چې د داسې کار یوازې یو بد فطرته انسان کولی شي. د جنسي تیرو نه پس ماشومان د ډیرو زیانونو سره مخ وي. دا یوازې احساساتي زیانونه نه وي، بلکې جسماني زیانونه هم وي، او ځینې وخت دا زیانونه د دوی د ټول ژوند برخه وي. خو د بشري حقونو وکیل اوکورو کلیچی وویل چې نوی قانون ډیر سخت دی او ممکن ده چې دا مسله په ګوته نه کړي. زه فکر نه کوم چې په اپریشن باندې د یو کس جنسي صلاحیت ختمولو سره به د جنسي زیاتو بنیادي وجوهات ختم شي، ځکه چې جنسي تیرو تعلق د جسم نه زیات د ذهن یا د نفسیاتو سره دی، او زه په خپله دا یو نفسیاتي ناروغي ګڼم، او دغه ناروغي د جنسي عمل نه ورپه اخوا ده. نو دا خرابي د جسم د هغه حصې په اړه نه ده کوم چې د جنسي اطمینان لپاره کارول کیږي. د سیمه ییزو مرستندویه ادارو په وینا د کورونا وایرس لاکډاون کولو په جریان کې په کدونا ایالت کې د جنسي تیری 400 پیښې راپور شوې. د نایجیریا په اوږدو کې قضیه هم لوړې شوې چې چارواکي دې ته مجبور کړل چې دې مسلې په اړه بیړني حالت اعلان کړي. دا واضح نه ده چې آیا په نایجیریا کې ډېر نور ایالتونه به دا قانون ومني، مګر د مادیبو په صرف اعلان وایي دوی به تر هغې په دې ژور نظر ساتي تر څو چې دا یقیني کړي چې ماشومان محفوظ وي او د مجرمانو احتساب وشي.